Naz, naz, babuga, naz, naz. زما مې په دې دریو کلو کې وتا ته څوک د سیمه خې ته نه راغل چې تا ته ویل چې ته ولې دلته ژوند کې یا دس یا دس یا ظلم یا زیاته یا بد خبره نه به کوي نه اصل مې هم سمې زما زما هغه کوڅې چې یا او پاکستاني خلک وو کنه په اصل کې ګوره کوم خلک چې په پاکستان کې پاتې کیږي نو هغه ته مونږ بارای خلک نه وایو زمونږ پښتانه چې بیا د لکه مونږ یو بل دنیز دیو دا او کې کا کنه لکه مونږ د ځانه جدا غو نه حساب وکنه زه قسم دی کنه دیو په میډیا جګړه کوي چې زمونږ په وطن کې مثال په تور زمونږ وطندار را پاسي او دا د بل سړي باندې ظلم کوي نو زمونږ بل وطن والا را پاسي او دا غ ملمد غه کوي چې ته دا ملمد ته د سبا دغه نه کې ته بده ته لاس نور چې او بیا تور سره زنانه قسم نه چې لکه د پښتون پترت ته ها شرکا الحمدللہ لکه په میډیا کې هر څنګه خبرې خومنګ ته افغانیان بیا نږدې دي ښا لکه زمونږ خلک خپ پوره سپورټ کوي او خپ لکه زه د ځان خبره نه کوم زره د ټولو پښتنو خبره نه نه دا سیاست دا کنه خپل ځای کې دا سیاست کارونه چې دا سیاست نه انسانیت نه موږ هم خلک یو د سیاست کې موږ څه کار لرو چې سوسیا ما هغه مخکې بله ورځ مې یو ساعته مې ما خپله ټول افغانان سره مې د خبرې کولې ما ټول ته ویلی دی که نه زه سیاستمداره نه یمه زه وزیر نه یمه زه وکیل نه یمه زه رئیس جمهور نه یمه زه هیڅ څه نه یمه زه نشم کولی چې د سیاست لپاره خبرې وکړم دلته چې زه میډیا ته راغلی یم دې لپاره مې راغلی یم چې چا سره یو دوه درې کلمې خبرې وکړم خپل اقتصاد به دې باندې تیره کوم ما د سیاست لپاره دلته مې نه راغلې ده چې سیاست کوي که نه دا سیاست خپل ځای لري دلته د ټیکټاک کې د سیاست لپاره ځای نشته خبره واوره داسې حساب دی که نه دا میډیا نه ده خبره واوره ته اوس یوازې دغلته ناسته یې که نه په کور کې امریکا ده دغلته ته د تره زوی نه لرې د تره لور کومه پیملي چې ته لاړه شې چې زه د ترور که ځمه یا زه د پلار که لاړه شم یا زه د ملګري خواله لاړه شم یا زه د خور که لاړه شم لکه څنګه چې زمونږ په افغانستان او پاکستان کې رشتې که نه نو لکه که یو سړی میډیا ته را مخامخ کېږي یا مثال په طور داسې انسان زیات داسې دي که نه زما په خپله اوس چې زما لایف نه یې کړی په ما سات نه وړي زما ټیم په دې تېرېږي لکه اوس ته دا لایب رالې تا زموږ سره خبرې وکړې ته دا دونه ناسته ستا هغه سات تېر شو ستا سره زما نه پس بل تن راشي بل تن راشي د انسان هغه ټینشن ختم شي که ته په کور کې یوازې مثال په طور لکه زه دا نه یمه چې ته میډیا ته زما خو په زما نه مخکې ته میډیا ته رالې که نه ما خو ته نه پېژندې خو لکه یوازې ژوند نه صحیح یوازې ژوند د انسان دپاره دا نه دی صحیح انسان الله پاک پیدا کړی چې دا د بل انسان سره کینی پاسی بل انسان دغه کی اغا زنانه د زنانه سو نارینه د نارینه سو خو وس نن سبا ګوره وخت سره راغله ده کنه چې لکه هر څه چاته حق اصیل له کنه هر سړی کوي خو چې په خطر طریقه باندې بد خبره نه ده او چې په بد طریقه نو کا اغا کنری او خزې دغه د پاره نه ده په کار اغا بد خبره ده ګمان نا نا فر سورج کې ماته ټیک ټاک دی جوړه کوم زما ورور وی ولی ټیک ټاک لکه زما څونه وخت وشو زه یم قسم دی چې یو پیره دا مخ زه تور کړم که نه او دا ویډیو زمونږ کور ته څوک ولېږي یا دا هلته په کور کې وګوري یا پلار یې وګوري یا یې تره وګوري یا یې ملګري وګوري نو ته به بیا لکه څنګه ورځې چې لکه مخ تور کړې یا په ځان زه دا خپلې کپړې نه دی بېدبي دي ما پی که نه دا کمیس زه په دیره کې دا د تن نه نه جدا کوم زما سره ټول نران دي نران زه نر یم خو زه د خپل تن نه دا وجود لکه په دیره کې چې زه یم زه خپلې کپړې لکه نه دغه کوم نه لرې کوم ها الحمدلله لکه زما دا سوچ دی دا زما سوچ چې لکه اوس لکه مثال په طور لکه ولې لکه زه د بل د مخې ته خپل ځان بېزته کوم یا مثال په طور کمیس وباسم ډېر داسې خلک دي چې هغه کمیسونه وختلي ګرځي لس انډیوالانې ناست دي پنځه انډیوالانې ناست دي دا بده خبره وي نو داسې کار لکه داسې کردارونه داسې کارونه
عمل. نه دا صحیح کار نه ده په میډیا باندې. بس صرف دماغ هم خراب دی، په دماغ باندې کنټرول نشتی، پلک سات کې خوځه کېده. دا هغه شیرزاد لالا تا ته څه دی کې امریکا کته راوړې، بیا دوه میاشتې ډاکټر ته لاړه شي جوړه کېږي، خپله جوړه کېږي. دوه میاشتې تا ته دوایان ډاکټر دې راکړي، د هغې بعد ته ته خپله جوړه کېږي. دلته دا امریکا کې ټول دا مشکل لري. اوس تا ته پته شته چې زه شهزاد افغان لالا ته ګورم، بیا ما تر طبیب ضرورت نشتی، خو زما دونه خوښ دی والله. لکه د امریکې په کیسه کې نه یم، هغه د امریکې قسم دی، لا اله الا الله محمد رسول الله، که د امریکې لالچ کوما یا مې د امریکې د ویزې سوچ کړی یا سوچ لرم چې لکه زه به امریکې ته لاړ شم او زه به ښه شم، زه به دا زه به مسلمان نه یم، نه. زما چې څه نصیب ماله به الله په هر ځای کې راکوي. ما د ډېرو ملګرو ویلي چې موږ دې ملک ته راولو، دې ملک ته راولو، دې ملک ته راولو، خو د شهزاد افغان لالا به درته زه یم، زما سه اتلس ورځې و، موږ به د هغه مخ ته کاته، زما ری په خدای قسمی کنه هغه بار وخندل، هغه به موږ په 24 ګنټو کې به موږ درې ساعته